په احادیث مبارکاو کې د مور او پلار سره د احسان کولو د مور او پلار د ادب او احترام ډیر زیات فضیلتونه راغلي دي. خو عزتمند په دې باندې زمونږ عمل ډیر زیات کم دی. که مونږ په دې خپل ژوند کې خپل ځان ته وګورو، خپلو کشرانو نوجوانانو ته وګورو، نو د مور او پلار ادب او احترام دا ډیر کم کوز نوجوانان چې کم دی د مور او پلار ادب او احترام کوي، بلکې ډیر نوجوانان الکان او نوجوانان جینکه مور او پلار ته چې کم دی جوابونه ورګرځي، مور او پلار سره چې کم دی سپور استغه او سخت الفاظ استعمالي. او مونږ تیر جمعه ویلی چې ولا تنهرهما، مور او پلار دوانه مرټه دوی ته سپور استغه موایا، وقل لهما قولا کریما، د مور او پلار سره په نرمۍ باندې خبرې کوه، خپل غصه دې چې کم دی کنټرول ساته، واخفض لهما جناح الذل من الرحمه، خپل مټې چې کم دی د ښکته ساته، د مور او پلار په مخ کې عاجزي اختیاروه، لوی او تکبر مه کوه، سر اوچت اوچت مه وړه، د مور او پلار په مخ کې چې کم دی د ادب او احترام معامله د هغې سره کوه، او د هغې خبره چې کم دی منه خبره مه غورځوه، چې چا یې خبره غورځولې ده چا یې خبره نه ده منلې هغې ته نقصان هم رسېدلی دی.